دو رکعته مونږ وکړو قسم دې سار مې د فلسطین بچی مې راسره ناست د فلسطین یو ویډیو مې کتا هغه ماشوم قسم په الله کورې وران پروت دی او دا ماشوم دا شاته دا ماشوم ناست دی شاته ماشوم ته وګوره دومره ماشوم دی او د کور په ملبه باندې ناست دی او بره ګوري وایي یا رب یا رب بې اختیاره ورسره په ژړا شو مې ربه دا آواز به ته اورې یا رب زما ربه حضرت معاذ رضی اللہ یمن دا نبی علیہ السلام پا گورنرے بانی دیگی جلب کی ورسر روان دے او ورطوئی یا معاذ وی لبیک یا رسول اللہ وی معاذا گورنرے بانی خوزی خو خبردار دما دا نسیت بورا اتق دعوت المظلوم دا مظلوم دا خیرون دان بچ کا چا بانی ظلم نکے کافر ولی ندے کافر سر بم ظلم نکے دا مظلوم دا خیرونا زان بچ کا ذکر نبی علیہ السلام دا ارشاد او دا وینا مطابق دا مظلوم دا خیرو دا اللہ دربار تا رسیدو کی یو پردم نشتا ڈارک اللہ تا رسی